کھیر به تاسو ډېر خوړلی خو داسې نه دا کسې ملایي دی ملایي. زوم ان کا فول ملایي دی ملایي. سلامونه دوستانو، نن در سره یوه ریسیپي شیر کوم، کھیر ریسیپي. طریقې ډېره اسانه دی او ډېره اهم طریقې دی او تاسو موږ سره ویډیو کې راځو. دا 4 لیټر شودې دي. د 4 لیټر کې به انشاءالله جوړو خالص د غوا والا شودې دي او دودھ. بسم الله الرحمن الرحیم. دا به اوس د سارو باندې کېږدو چې لږې ګرمې شي. دا مو حلوې دپاره او کھیر دپاره سپیشل په صحیح باندې جوړ کړی دی. اوس به دا څانڅه دې کې ووایو چې بیخي ونه لګېږي. بسم الله. دا څانڅه به ورکې اوره پورې وایي چې څوره پورې خوټ نه وي کړی. دا آسان سوی پروسس دی. دا به انشاءالله مونږ زده کوو تاسو. که په دې طریقې مو زده کړه انشاءالله ډېر مزیدار به وي. اور ډېر زیات نه دی پکار چې بیا دې بیخ وسوځي. دا اوس دا برابر اور دی. شودې به اوس کې کس اوس بې خوټ کړی وي. هغه نه بعد به اوس ورکې وریژې واچو. شودې به وخوټی چې یو ګیلاس شودې ورکې وچې شي بیا به هغې نه بعد به ورکې بیا وریژې واچوي. دا دي 250 ګرام وریژې او دا مو اوبې کې واچولې، دا پسکې شوې بیا مو جوسر کې. اوس به دې کې انشاءالله اچوو. اوس به ورکې اوره کوګیر وایي چې دا بیخي ونه لګېږي. دا 5 عدد لاچي دا ورکې واچو. دیسی ذائقه هم برابرېږي، خوشبو هم برابرېږي. څانڅه به ورکې چالی چې دې بیخ ونه لګېږي. انشاءالله داسې کھیر به جوړېږي که چې ویډیو کې به کس خوند به درکړي. دا 15 عدد کیکرس دي او دا به اوس مینده کوو دغه کې.
دا 300 ګرام چینی دی، دا به ورکې واچو اخري کې. کھیر په جوړېدو دی. انشاءالله تیارېدو والا یې کسې کن ګډه شه. دا کسې پنډ شه پنډ. بادام دی بادام. کھیر به تاسو ډېر خوړلی خو داسې نه، دا کسې ملایي دی ملایي. ملایي هغه کھیر جوړ شي. مه پوهه بس پرېږده. الحمدلله کھیر تیار شو. انشاءالله اوس بیره کوزو. ملایي دی. بسم الله الرحمن الرحیم. بسم الله. اوس به وربه لږ لږ بادام واچو. د بقیات څه پاتې شو دا به دې کړۍ کې واچو. زوم ان کا تا ورکې راوله که زه